الله دې په دنیا کې داسې څوک ونه شرموي لکه زمونږ صوبایي اسمبلی ممبران چې شرمېدلي. الله دې په دنیا کې داسې څوک ونه شرموي لکه زمونږ د قومي اسمبلی ممبران چې شرمېدلي. الله دې په دنیا کې داسې څوک ونه شرموي لکه زمونږ د حکومت وزیران چې شرمېدلي. نو زه لیونی یم چې زه ډېر دوړ دوپه کم خو تاسو به ماله ووټ راکړئ زه به ممبر شم. نو د شیخ چیلي کار به وي. شیخ چیلي په څلور انې چا سره کټوای د مستو په سر کړې وه او په مزدوره یې وړه. لکه سوچ کوي چې په دې څلور انو به څه کوې. چرګه به پې واله چرګه به هګۍ واچوي په بچو به یې کښېنوم بچی به خرڅوم بیا به هغه هګۍ اچوي ها چیلی به واله چیلی به کېږي ها غوا به والم غوا به بچ کچ اچوي راچوي میخه به والم یو میخې بچی پای به خرڅوم ډېرې میخې به شي زه به ګوجر شم ښځه به وکم چې ښځه وکم بچی به مې وشي چې بچی مې وشي زه به لوی ګوجر یم په حجره کې به ناست یم زوی به مې راشي وایي بچې بابا زه به یم چې ها خو چې ها یې کا کټوی د مستو هلته وغورځو. چې د چا کټوی و هغه ورته ویل بیړه دې غرکشه د مستو کټوی دې ماته کړه. شیخ چیلي ورته وایي بیړه ستا غرکشه زما دې ټول کور وران ځکه چې د تصور په دنیا کې خو لوی سکیم جوړ کړی نو پاکستان د شیخ چیلي تصور دی. تاسو خیال راغی جی دا مې شوق نشته. ایمان او شوق مې دا دی چې تر هغې پورې به چې زما په خوله کې ژبه ګرځي په ارام نه کښېنم چې تر څو پورې م د پاکستان قانون قرآن کړی دی. تکبیر مولانا بجلیگر مولانا فضل الرحمن. عزیزانو قرآن و حدیث دا زیارت نه دی چې مالګه وسکه او شکرانه واچوه. دا زیارت نه دی. قرآن او حدیث دا قانون دی او دنیا لراغله دی د پاره دی چې د مسلمان د ټولې زندګۍ فیصلې به په دې کتاب باندې کېږي. ما په خبرو پوهېږئ؟ نو قرآن او حدیث چې تر څو پورې د ملک قانون شوی نه او په دې ملک کې تاسو ښې ورځې ولیدې نو که مړم نو راشئ په قبر مې متیازې وکړئ. ښه ورځ به نه ګورئ. زما سیاسي دنیا سره یو اختلاف دی. هغې د الیکشن کیسې کوي. ما وی چې د پاکستان علاج الیکشن نه دی. که الیکشن کې همدغه خره دي کتې بیا بدلېږي او په بل روپ کې به راشي. ځکه چې د خان او د نواب خو دین ایمان نه وي که نه کوي پړت را منډه وکړي چې زه جمعیت کې نو ملا هم د خدای قمقل. تاسو خیال راغی تاسو اوس ملا ساده نه دی چې دا د سود د زکات پیسې ضیاءالحق رئیس دي او عبدالباقي ملا یې والا مشر کړی و چې هله چې یو ملا در نه پاتې نشي ټول خسیان کړه. هغه د سود د زکات پیسې ستا په جوماتونو په مدرسو باندې ګرځېدې او په هغې ملا خرید کېده. دا سیاسي رشوت نه بیا ضیاءالحق دی خدای په دغه کږو سترګو ړوند کي چې انګریزي یونیورسټو د پاره او انګریزي کالجونو د پاره خو سپیشل
فنڈ دے په مرکزی دنیا کې کروڑونه او اربونه روپے او زدرتا هغه مردار خور ښکارېدم چې مال دې د سیوینګ او د فکس ډیپازټ اکاؤنٹونو نه 7.5% چې ته پې سود لګې هغې نه د 2% سود کټ کو او په هغې دې د زکات نامه کېښوه او ماله د جومات له راوړه چې استاد جي شکرانه ده زه استاد جي خو مالته د خدای وګیا ښه الله دې کامیاب اللہ او نظرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا نظرانہ نہیں سود ہے پیران حرم کا و چې مال دی جماعت له مدرسې له راوړو نو هغه شکرانه شوه نظرانه شوه د هغې جنس بدل شو بیا روا شو نو مونږ پسې دا مردارۍ ګرځول بیا عزیزانو وګورئ زمونږ په ملک کې داسې خلق هم شته چې هغه نن په دې ملک کې د شریعت بل په نوم باندې یو تحریک چلی لګیا دی تاسو ته به پته یې شاید مونږ ټول د شریعت بل ملګري ټول خو په یو شرط ما ته ټول ګورئ ما ته مخامخ کچه کوټه زما د دشمن ده او دا شنې دروازې والا کور زما دی ټیک ده د دې پاس مورچې نه زه په دې دشمن په کوټه ډزې کوم او ته زما د دشمن په غیږ کې ناست دی او ما ته اواز کوې چې زم ستا ملګری یم نو دا کیدی شي ووایئ ټول دا کیدی شي دې د سینټ او د اسمبلی ممبرانو نه تپوس وکئ چې ناست د ضیاءالحق په غیږ کې او د جنیجو په غیږ کې یئ او قوم توکه کولو دپاره راشئ چله ټیلیګرامونه ورکئ شریعت فلم پیش کړی دی شریعت فلم پیش کړی ورونو دا چل څه دی په دې چلونو پوهېږو یا لکه که تاسو سره ګړنګونه شته مونږ سره شته مونږ سره هم ګړنګونه شته مونږ ته په دې ګړنګ کې نه اچولی چې ته مړ شې او له 100 روپۍ په هدیره باندې تقسیم را تقسیم کې نیغ به جنت ته ځي په دې ګړنګ کې مچولی که نه مچولی ته په له 100 روپۍ جنت ته ځي داسې ستا د مور په جیګیر کې دا جنت راغلی دی یو غټ پیپل را پرېوتی و پېښور کې غاټه بلا د هغه جنازه کې 5 روپۍ وویشلې یو پکې راپاڅېده ویلې یا الله اته واړه جنت ته ورکړه 5 لوټ لږ نوی و اته واړه جنت ته ورکړې زه پې راپاڅېدم چې بیړه دې غرکشه کل بل خو اته جنت دی او چې تا په 5 روپۍ اته واړه دله ورکړه نو مونږ به کوم خواځو جنتونه یو حال دی یو حال په دې ملک کې جوړ دی وختي مې هلته سرډېرو کې وې دا خانان پکې ناست ما وی چې خانان در کره راشي نو هغې لم دننه صوفه سیټونه او قالینونه غوړولي نو کېړو سره په قالینونو ورشي او په صوفه سیټ کښېني او چې پلار دې مړ شي نو مونږ له په برنډه کې پوزې وغوړې او 3 سپارې راکړي او وریجې راته خوټ کېدلې جوړې کړي نو 3 سپارې را باندې ووایه بیا 2 روپۍ راکړي او راته وایه چې دعا وکړئ چې زمونږ پلار خدای پاک وبخي
مال زمونږ د خدای په خوله کې دانه وخېږي چې په 2 روپۍ به ستا پلار به هلکه دماغم کار مې څه دی چې 3 سپارې ستا په پلار پسې زه په 2 روپۍ ویم دیخوا وګورئ چې کم قوم دومره بدبخت وي او د قرآن نه دومره لرې وي چې د قرآن حامل په سخا دره او سخا پوزه باندې کېنئ او د انګریز پر کټیله صوفې او قالینونه برابر کړي لعنت ته په هغه قوم وي او لعنت ته په هغه ملا وي چې هغه به په دې خوټ کېدل وریجو 3 سپارې د هغه په پلار پسې پړي تاسو خیال راغی ما په خېټه کې قرآن دی خان څه غري خان څه ګوتکشای چې د هغه په خېټه کې دړی غول پراته دي هغه دې په صوفه کېني او زما سینه کې قرآن پروت دی زه دې په سخا پوزي کېنم او ستا په پلار پسې د زه 3 سپارې بخم یو مړو دغسې راغونډ شو ویلې ټول وایي چې دا ډېر ښه سړی و بس ماله غوسه راله مال غوږ کېدی اوس یې دا قبر پرانیزئ که دا په 4 بولي نه و نو ما نه دا ګیره کله په قبر کې په 4 بولي دی ویلې ولې ما وې دا هغه سړی و چې ده به ویل چې حدیث چې دي دا د یهودو ډکوسلې دي د پیغمبر حدیث دا د یهودو جوړ کړي ډکوسلې دي او قرآن ته به د ناول وې د پخوانو خلکو کیسې به ورته پیغمبر دا د خپل وخت یو قابل انسانو هغې نه وروستو هغسې هر څوک راتلی شي دا د دا عقیده وه نو یو ماته وایي چې ته خو جنازه کې ولاړ مال ما که د ده نیت تړلی د سړي زوی بنې ما ډو د ده دې پلیت نیت زه تړم ودرېدم پکې چې زه خدای دې بیخ بنیاد دغه پلار نیکه وباسي خدای دې خونه ورانه نو ما ته یو خان وایي چې بیا ته راتلې ولې مال زه داسې جنازې له راځم ځکه چې دا تاسو غوندې مړزان بل ځای کې په لاس نه راځي د ملیریا وخت دی د کونینو ستنې پکار دي او بل ټیم کې دا مریضان ما ته ملاویږي نه چې په دې کونینو ستن چې کوم ځای کې وي تاسو ته پته ده تاسو پوه شوئ په خبره نو عرض مې دا و عزیزانو چې په خدای مې دې قسمي چې په پاکستان کې 200 کاله پیرنګي حکومت کړی قرآن او حدیث دومره ذلیل نه و لکه په پاکستان کې او خاص طور بیا د ضیاءالحق په حکومت کې چې قرآن او حدیث دومره ذلیل شو تاسو وایئ ما ته وګورئ دا اوس ماسپښین دی او زه تاسو ته وایم چې د چایو ټایم دی چای مازدیګر بانګ وشو چای ماښام بانګ وشو چای ماسخوتن بانګ وشو چای سهار بانګ وشو بیا د چایو ټایم چای مړه د ماسپښین بانګ تاسو وایئ خدای دې کور وران کړه مونږ خو د اړه خولې له راوستو 3 ټایمه د چایو را باندې تیر شو هم نه لیدی وایي چې چای داسې به وایي که نه به وایي 10 کاله وشو چې دا د خاپیرک سترګې چې دي دی وایي
اسلام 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 په 10 کاله کې د پاکستان قوم اسلام په دوربین کې ونلی په دوربین چاره ته وختي ستاسو د کلی کې یو بزرګ دی وی چې په دې اسلاملو کې څومره د اسلام خدمت کیږي نه دومره هیڅ چرته نه کیږي په دې اسلاملو کې غوږ کېدی دې اسلاملو چې څومره اسلام وشرمولو دومره اسلام په 200 کاله کې پیرنګیانو نه وشرمولو دې خوا وګورئ شریعت بل والاو په کلاو غوږ ورته ووایي که ستاسو دې کلي کې دې ګړګړونه ونیسئ چې ملا صاحب کېنه مونږ پوه کا ما په خبرو پوهېږئ یا ورپسې ما راولئ دې ځای نه یې نیسئ چې د بل ځای نه یې ونیسئ دې ګړګړونه وایه کېنه دلته مونږ پوه کا ما ته ګورئ سینیټران ټول مسلمانان دي که کافر دي نه ټول وایي قومي اسمبلی ممبران ټول مسلمانان دي که کافر دي ها ضیاءالحق پرون په دې ملک کې ریفرنډم کړو او په هغه چټونو لیکلو چې تاسو اسلام منئ که نه لاندې ولیکئ چې ها یا نه نو خلق ولیکل چې ها اوس که دا چټ مال یې راکړی وی چې ته اسلام منې که نه نو ما نه لیکلی زه ترې وتښتېدم د بډهبېرې میرې ته چې بیړی غرقه شه دا چټ چېرته ماله څوک رانکړي وتښتېدم ټول ولیکل چې ها اسلام مونږ منو ماښام د اعلان وکړو چې زه 5 کالو له صدر شم هلکه ولې ویل تاسو چې ویلې چې مونږ اسلام منو زه اسلام یم که نه او کوي دې شریعت بل والاو نه تپوس او بیا دې جماعت اسلامی والاو نه دا د اسلام علمبردار او د اسلام ټیکهداران چې دي دوی نه تپوس کوي چې پرون ریفرنډم د اسلام په نوم باندې ضیاءالحق کړی او که نه دوی به وایي چې او کړی وای بیا ماښام د اعلان وکړو که نه چې زه 5 کالو له صدر شم ځکه چې زه اسلام یم کړی او که نه دوی به وایي چې او نو ورته وایه چې سینټ مسلمان اسمبلی مسلمانه ضیاءالحق د اسلام لوی ډیری نو تاسو دا شریعت بل پیش کړی چاته دی په دې هم پوهې کوي شریعت بل والا ته وایي که نه چې ماما تا چاته پیش کړی دی دوی به وایي چې ته نه پوهېږې که نه ټلیګرام ووه داسې شور غوندې جوړ کړه یو ملا و هغه به وي چې تقریر کې شور جوړوه وی چې تقریر کې شور جوړوه نو خلک به وایي چې دا ډېر تکړه مولا دی چې نه په سر پوهېږي نه په کونه څوک د خبرې پوهېږي نو دوی داسې شور غوندې جوړ کړي چې نه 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 او سینټ کې پې بحث وشو او سینټ کې پې داسې وشو او پلانی ریزولیشن یې پیش کړو او پلانی تجویز یې پیش کړو او پلانی چل یې پیش کړو دا چل جوړ کړي ورته ماما نه ریزولیشن پیژنم نه تجویز پیژنم په دې مې پوه کا چې شریعت بل د چاته پیش کړي دی به چې اسمبلی ته پیش کړی تاسو ټلیګرامونه ورکوئ که نه وایي شور ما اچوه خوله دې د مرګ په ناره ټپه شه شور مه جوړوه خبرې ته غوږ کېږده چې شریعت بل دې پیش کړی چاته دی که سینټ کې دې پیش کړی او نه منظورۍ هم راته ووایه که قومي اسمبلی کې دې پیش کړی او نه مني هم راته ووایه او که ضیاءالحق ته دې پیش کړی او نه مني نو هم راته ووایه نو بیا شریعت محاذ والا سره اسمبلیو نه استعفې ورکوي سینټ نه استعفا ورکوي او بار راوځئ مونږ هم در سره ملګري یو چې هغه فتوا پې ولګو چې کومه قرآن ویلې ده قرآن فتوا درته پته ده قرآن ویلی دی چې د چا په لاس کې د ملک فیصلې قرآن کول وي
چې د چا پلاس کې په ملک اسلامي نظام راوستل وي او نه راولي نو الله وی فاولئک هم الفاسقون فاولئک هم الظالمون فاولئک هم الكافرون الله وی دا خلق فاسقان دي دا ظالمان دي الله وی دا کافران دي چې د چا په لاس کې د ملک قانون قرآن کول وي او نه کوي نو قرآن وی دا فاسقان دي دا ظالمان دي دا کافران ضیاء الحق توایا شریعت محاذ والا دے دعاگان والا ہوتا وایا دا د مدرسو چندو والا ہوتا وایا چې الله تخت بخت برقرار لري تخت بخت برقرار لري د توایا چې په 12 بجې د بوټو حکومتو او په یو بجا د ټول ملک نظام مارشل لا شو او د بوټو غوندې حکومت په ګنټه کې تا ختم کو کنه دی په یو ګنټه کې ختم کړو کنه 12 بجې بوټو او په یو بجې ضیاء الحق شو د ملک مارشل لا شو او هغه بوټو لاس تړلې د مری جیل ته لاړ ٹھیک شو کته د بوټو غوندې حکومت په ګنټه کې ختمول شي او په یو ګنټه کې د ملک قانون مارشل لا کولای شي نو ته په یو ګنټه کې د ملک قانون قرآن کولای نشي کولای شي بیا په پاکستان کې عام خلک خو پرېږده په خدای قسم چې 99% دنیا چغې وایي چې د ملک قانون د قرآن شي وایي که نه وایي ښځې وایي په خدای باور وکړه ډمې م وایي ډمې زمونږ پېښور کې ډمې دي په لاره روان یم یو تنګه کوڅه کې یو په مخه راغلی ما ته ویل چې مولانا صاحب سلام علیکم مال وعلیکم دا ښځه څوک ده ویل زه فلانه یم نامشهوره ده مال خان څنګه یې ویلې دا شریعت به کله راځي مال دا خو د نیکه نه تپوس وکړه کنه ویل چا نه مالا ضیاء الحق نه وایي ویل خدای د ده دا کاڼې سترګې ووه زه وایم چې شریعت زر راشي چې مونږ هم چېرته په ارام کینو ډمه ماته تاسو خیال راغی ډمې م وایي چې د ملک قانون د قرآن شي ډمې م وایي صرف دې خوا وګورئ د سرمایهدارو ښځې نه مني چې د ملک قانون د قرآن شي دا امبر سری میخې چې زه ورته وایم نه مني دې خوا وګورئ د پاکستان کې بیگم گلسوم ز وزارت تم ډیر ضرورت و مل قرآن دو کدای وزیره کړی نه وی په لاهور کې جلوس ویسته نو د قومي اسمبلی د ممبرانو ښځو دا جلوس قیادت کولو چې څوک وایي چې په دې ملک کې به اسلامي نظام راځي د قومي اسمبلی د ممبرانو ښځو ورونو آخري خبر ورته کوم ډېر ستړی یم او په سر مې هم درد دا ټول سیاسیان لګیا دي کر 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 الیکشن دی او جمهوریت دی او الیکشن دی او جمهوریت دی زما یو بل عقیده ده زه وایم چې د پاکستان علاج الیکشن او جمهوریت نه دی د پاکستان علاج د ایران غوندې انقلاب دی نعرہ تکبیر مولانا محمد امیر بیجیگر صاحب انقلاب د پاکستان علاج 9 کروڑ پاکستانیان دي
چې 2 کروڑه خو مې حلال کړي نه یي که نه نو دا 7 کروڑه د سړي زامن کېږي نه که دا تاسو د سړي زامن کړه نو په دې مخ مې توکئ 2 لکه سیاسي پارټۍ الیکشن چې وشي بیا به مرتباني ټیپر به پکې وي ګازرې به پکې وي مولای به پکې وي صاحبه خرمانۍ به پکې وي هغه بلا به پکې اصغر خان به پکې وي اصغر خان هم د الیکشن په وخت کې سړي داسې ناست دي وایي مونږ له به سیټونه کوټه سسټم باندې راکوئ په ټول پاکستان کې 2 ټانګې سړي ورسره نشته کوټه سیسټم تاسو د دې مردان مرګري و د اصغر خان نو داسې ناست وو مونږ سره به کوټه سیسټم باندې تقسیم کوئ بلکې تاسو سره 2 ټانګې سړي په ټول پاکستان کې نه لرئ دا مرتبان به بیا جوړي دغه رسکشي به دعا کوئ چې یا الله غیبي یو نیک صالح او یو ښه مسلمان او داسې جابر په دې ملک راولې چې په سکندونو کې د ملک قانون قرآن شي او د ملک قانون حدیث شي د غل تاسو وګورئ دې شرمېدلي حکومت ته شریعت بینچونه یې جوړ کړي په شریعت بینچونو کې یو جج چې دی د هغه سترګې هم کږي نو ما وی هلکه دا کاڼی لرې کوي دې بینچ نه دی به د یو په ځای بل نه لاس غوس کړي ځکه چې دته یو شی 2 ښکاري احول دی که تاسو خیال راغی دي مال دا یو پکې پینګی دی دا لرې کوي شریعت بینچونه په پینډۍ کې کینولي مچان شړي اډو فیصله نشته دیر ته ضیاءالحق صاحب تللی و په دیر کې اعلان وکړو چې ما آغاز د اسلام د دیر نه وکړو نو مال آغاز د اسلام خو د غار حرا نه په مکه کې شوی و دې دیر کې بل پیغمبر پیدا شو چې دتې آغاز وکړو دا زمون قوم دی دا زمون ملک دی جنیجو هغه ورځ ډیرو ته تللی و په 10 میله کې ورته ډیرووال ګډ شوي 10 میله زمونږ چیف منسټر صاحب کرک ته تللی و 15 قسمه ډانس ورته خلکو کړی چې ورپسې بنو ته زه ورغلم دا ټول راغلي ما هلکه د لکي مکي خلک پکې شته ویل ډېر دي ما د شرمېدلو بچو ورک شئ پاتې د دې جلسې نه بې غیرت تاسو له شرم نه درځي چې نور ملکونو ته حکومت لاړ شي څوک ورته وایي ټیوبویل راته وکنه څوک وایي سړک راته جوړ کا څوک وایي کوې راته وباسه تاسو ورته په 10 میله کې ګډا کړې 10 میله کې او 15 قسمه ډانس هم ورته کړی تاسو له شرم نه درځي کار مې څه دی چې زه به وزیر ته دروازې جوړوم کار مې څه وزیر سره به څه چل کې حضرت عمر نیمه شپه وه بار ووتو چې بار ووتو یو وکیل ما ته ووایي چې مولانا صاحب ستاسو حکومت چې راشي تاسو مولیان به بار وګرځئ مال زه د دې په حق کې هم نه یم چې ملا حکومت ته راشي د دې په حق کې نه ویل ولې مال تجھے او بے وفا ہم زندگی کا آسرا سمجھے بڑے نادان تھے ہم ہائے سمجھے بھی تو کیا ڈبویا اس نے کشتی کو جسے ہم ناخدا سمجھے اگا مولیان چې مفتی محمود سړي کړي او پاغه ځای کې کینولي چې هلته د دوی رسایي په کلونو نشوه کېدی د مفتی د مرګ نه وروستو هغه مولیان لاړه د ضیاءالحق په غېږ کې کېناست بیا دې مولیانو نه تپوس وکئ چې د فل الرحمن ولې خلاف یې تاسو ولې چې دی د پلار په ځای ولې ناست دی تاسو په دې مدرسو کې خپل زامن نائب محتممان کړي نه دي وایي تاسو کړي نه دي یو مدرسې والا دې دا وښیي چې زوی نائب محتمم کړی نه یو امام دې دا وښیي چې زوی نائب امام کړی نه نو ته خو خپل مصلې له خپل زوی تیارې مدرسې له دې زوی
که اهل دی او که نه دی ورته دې ور فټ کړی دی جی او فل رحمان غوندې غیرتي جرأتمن د ضیاءالحق په مزغو کې او بس کلو والا عادي د مفتی په سیټ نه کېني حضرت مولانا فضل الرحمان حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر سے سر پیدا کئی په ټول پاکستان کې فضل الرحمان غوندې غیرتي او جرأتمن پیدا کئی ټولو نه مخکې به ذلت ورکم چې ځه خپل کور کې کېنه مونږ تا نه منو تاسو خو ټول تخت و بخت و برقرار دعاګانو کولو والا یې ضیاءالحق هغه سړي ته چې چا په 10 کاله کې د اسلام بیړه تباه کړه وګورئ د ضیاءالحق په حکومت کې قدم بیرته میوزیک سنټر دي قدم بیرته ډمخانې او کنجرخانې دي قدم بیرته د وی سی آر سنټر دي دا د په دور حکومت کې راشي چې هغه وی سی آرونه درته وخیم چې الله دې پناه راکړي الله دې امان راکړي وی سی آر نه کسٹم ډیوټي لري کړه چې دې رحمت نه څوک محروم پاتې نشي فضل الرحمان غوندې غیرتی او جرأتمن پیدا کئی او ډیرو والا استاد بنو والا استاد کوهاټ والا استاد او زمونږ نږدې بزرګانو نامې به صلاح لګ دې ګریوان کې وګورئ خدای ته وګورئ د خدای غلوې ورځې ته وګورئ چې خدای ته به پیش یې لګ دې ګریوان کې لما تقولون ما لا تفعلون أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون سعقل خو کوي خدای بندگان بخپله چې څه کوي هغه د نور جمال کیسه ده ویلي ملا صاحب ګیدړ حلاله والله مردار والستاذوی نور جمال کہندے کہ حلال ویل نور جمال آکھنے ویل ہاں ویل ٹھیرو پھر میں کتاب ایک اور ایک اچھے زمازوی ویلی دی چھ بیازے کتاب ہوا کتاب راغس تے خلق وردنا سے ویمیاں سنو کتاب وچ مسئلہ لکھیا نے کہ جتے میاں نور جمال گدڑ شجڑ سب حلال وہ پدی کتاب کی لکلی چی نور جمال چرتا ہی گدڑان میدڑان ٹول روا دی زمون کور دا نور جمال کور دی زچ سکوم اغار سروا دی وی چی چا کول آغا تا غگو نک او چی چا کتا آغا نا استرگی ہوئی ندی توایا چار شیطہ دا انصاف پا نظر گو رہی تاسو چغل گردی دا گاما کا سیٹر او شکړی دي چې فل الرحمن د شریعت بالخلاف دی فل الرحمن د شریعت بالخلاف دی فل الرحمن د شریعت بالخلاف دی د فل الرحمن پلار نه صاحب هغه وخت کې وته چې د شریعت په بل خبرې کولې ساته په هغه وخت کې وته فل الرحمن د شریعت بالخلاف نه دی یو مولانا صاحب نه چاته پوسوکو چې د شریعت بل نه منلو سره څه نقصان راځي هغه ورتل شریعت بل نه منلو سره نقصان نه راځي البته اسلام آباد کې نقصان راځي ته پوه شې په خبره شریعت بل دی چرته وجود نشتا وجود نو دیو جن عزیزانو خيار شي سوچ وکي ملي وتړی او په جنې هغه خلق ووري چې د حکومت په دې وخت کې څوک مرګره دی دا یاد لرئ چې لوی دشمن د شریعت امت څوک چې مرګره ځکه چې په 10 کاله دور حکومت د ضیاءالحق کې اسلام نوم دومره شرمولو چې آینده څوک د اسلام نوم بالي خلک به چې معاف کا ماما دا ستا اسلام مونږ لیدلی په دې خبره پوهېږم نو عزیزانو
الحمدلله ستاسو په دې ثوابه کې علما هم ډیر دي. دا مولانا قاضی فضل الله صاحب په هر حیثیت خدای پاک کامل پیدا کړی دی، که انګریزي حیثیت وي او که دینی حیثیت وي. او بیا په دې عمر کې د خدای مهربانۍ ته ګوره د طالبانو ځان مشر کړی دی او د طالبانو خدمت کوي لګیا دی، د دم لا مضبوطه کوي. بل په ثوابای کې هغه ورځ مې ولی خان ته وی، ولی خان ته دلته خو نیشنل والا هم ډیر دي که نه، دا سورپوش واه ورته ولی خان ته وی یو مړي دوا ته راغلی مال خان خبره واوره. دا قوم دی دې کې دو قسمه خلق، یو مالدار دی او یو غریبان. غریبانو متیا کاله په نیشنل پورې ځانو مګلو د ښې ورځې مخې ونه کړ، او غریبانو دا 40 کاله په مولا پورې ځانو مګلو د ښې ورځې مخې ونه کړ. ښه ورځ په پاکستان کې هم د مالدار او د سرمایه‌دارو ده، د غریب نشته. غریب د 80 کالو نه د پیرنګي د زمانې نه وهل دي او ټکول دي او وهل دي او ټکول دي او جیلونه دي او مصیبتونه دي او کورونه دي او تالاشۍ دي او د پولیس ډیکي دي او وغیره وغیره. معامله ټوله د سرمایه‌دار. مال خان واوره یکدم د پلار نظام بدل کا، ویل څه وکم؟ مالداو کا خان نواب او سرمایه‌دار چې دا درې ډلې په پاکستان کې وي او د پاکستان غریب خاوره زکتا نو کمبړو مراشي په قبر می متیاز. ما په خبرو پوهیږم، خان او نواب او سرمایه‌دار. اوس بیله خبره ده چې تاسو والله که خان ته ټینګېدی شي. د خان چې په دې وخت کې غول رابېږي، غول دلته خان شاد پې راځي او بیا مولیان چې زمونږ خو دا کمیسونه هم لږ ګګري دي، خان شاد پې راځي. او د غریبه که چېرته رښتیا شاد رابېږي نو مونږ ورته وایي دی بیخو بس غول دی د خولې نه دی. که رښتیا شاتې م غول شي او چې د خان رښتیا غول رابېږي نو مونږ یې په دا لویه جوبه داسې ورته راځه نو په ایمان یې وایي مونږ به جنت ته ځو، جنت ته به ځو. د دې ثوابه ستاسو یو لیونی راغلی و ما ته ویل چې بجلیګر مولا ته یې مالاو لخت اوس ورسره ده داسې ویل تا بجلیګر مولا ډېرې چغې چې وهې مالاو زه یم ویل غوږ کېږده کینې دې لختې ته وګوره دا د غوږ پیسکه دې وام. زه ګبراو شوم چې دا سړی لیونی دی رښتیا مې ونه وایي. مال کاکا خبره کوه ویل جنت میں ٹکڑے ٹکڑے کو است میں وغورځو جنت نشته چې نه په قبر چاله ووایي چې جنت ته لاړو او نه چاته د جنت دوا وکړي. جنتونه نشته او په دوزخ کې مې ښه سیخ والی دی او تازه کړی مې دی اور. دا خلق داسې په قطار قطار را لېږه چې پکې ورچوه. لیونی شوې ابی مې لیونی شوه په تورجمې باچینګن غواړي. جنت ته ګوره او دې قوم ته وګوره، جنت ته ګوره او دې خلکو ته. دې خو وګورئ د لوی لاهور دی که وړوکی لاهور دی؟ دلته خو تاڼه هم شته که کوم ځای ده؟ دا تاڼه ده جنډه که شنه دروازه؟ زارو کا کا خبر ہو رہی تانا شتا کن
دیخوا ګورئ په وړوکي لاهور کې تاڼه که انجیل پکې پروت یا تورات یا قرآن یا زبور بل څه خو نشته د پیرنګي قانون پکې ٹھیک ده پولیس پکې د پیرنګي د پرکټو نوکران ناست ٹھیک شو په وړوکي لاهور کې ستا او زما منځ کې تنازع پیښه شوه جګړه پیښه شوه د قاضي فضل الله جماعت د خدای تاڼه ده قانون پکې د خدای پروت دی ایسے چو پکې د خدای ناست دی ٹھیک شو ناست دی پکې ستاسو منځ کې تنازع پیښه شوه د خدای تاڼه هم شته او د پیرنګي تاڼه هم شته او تا د خدای تاڼه پرېښو د پیرنګي تاڼې ته لاړې نو دا د خدای تاڼه به په قیامت کې ستا شفارس وکړي نو بخنې کم ځای نه رالې په دې مې پوه اخر د مرګ نه وروسته خو تاسو بخنه په قرآن کوئ مولا ته وایي طالب ته وایي چې هله قرآن راپسې وایي چې زر مې وبخ ټیک ده دا قرآن به وایي چې زه پروت ومه په جومات کې د دوړو لاندې پروت ومه په ما کې دا دفه لیکلې وه وَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ قرآن وی زما دفع موجوده وا چې که خپلو کې هم څه تنازع راله نو د خدای تاڼې ته ورشئ نو قرآن به وی زما قانون او د خدای تاڼه موجوده وا او تا د زندګۍ فیصله د پیرنګي تاڼې ته یوړه نو قرآن به وای د خدای په ذات مې دې قسمې که دې شپارس وکړمه وبېکي بیا به قیامت وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر براشي او د خدای په عدالت کې بداوو کی چې پروردګارا دا هغه قوم دی چې دنیا کې ستا قرآن پورې ټوکې کولې ستا قرآن ورته سپک ښکارېدو چې پیغمبر دا داوو کی او قرآن در باندې دا داوو کی نو وایه په ایمان د خلاصي لار به دي وي ایمان پیدا کئی د تحصیل ثوابه خلقو چې د نن په دې ملک تحریک شروع کئی چې مونږ به د ټولې ثوابه فیصلې چې دي د نن د ثوابه د علماو او د خدای په قرآن باندې به دا تحصیل ثوابي چې ده چې مچان پکې بنګیږي او سپی او پیشوګان پکې ګرځي او څوک ول نږدې ورته شي دا ایمان پیدا که ضیاءالله کې نه راولي ته خو په ځان راوستی شي ستا او زما جګړه ده نو چې پیرنګي قانون تم لاړ شو یا به ته ګټې یا به زه ګټم بل چر خو نه یې کړ خو یو به ګټي نو قرآن تم چې لاړ شي خو یا به ته ګټې یا به زه ګټم کنه نو ظالمه دې کې فرق څه دی یو سپینګیری بوډا راغی 15 شپېته جیربه باندې چا سره جګړه وه 15 شپېته جیربه جج ورته شریعت وکړي په چای کې هغه زما نوم ورته ښودلی دی چې په دی کو ما پسې راغی وی چې اول نه دا کیسه درته کومه که ګټم خو شریعت کوم او که نه ګټم نو نه کو چې کیسه یې راته تېره کړه نو بیلوده یې مال ګټي معلومه چې زه ستا ملا ماته کړم دومره یې ګیره وه په ګیرو میرو کار نه کوي وایي جومات به غر وي ته به ناستې پکې هک په شانې ګیرو کار نه کوي
داسې ګیرې په دې ولو واښه هم ډېري واښه ته پوه شې په ګیرو کار نه کېږي دومره ګیره تازه ګومنځ به یې پکې د ورځې 3 ځله واله لوی تسبیح بولې ویل ګټم که بیلم چې قصه یې راته تېره که مالګټې او پکې بیلوده ویل ستا نامه مې ورکړې مال ډېر دې ښه کړي چې خبره را میدان ته شوه فیصله مې ولیکله چې دې بیلوده د هغه نصرالله نوم او دې صفي الله چې دی وګټله جج له مې چې فیصله ولېږله جج چې ورته اعلان وکړو د ګیره راونیوه ویل ما ته خو ویلي چې ته ګټې جج ورته ویل ماما هغه پسې ځه زه نیم خبر ورشه په دې ټکي هغه له قبضه ورکړه کینې جیل ته دی چې راغی صاحب په دا دواړه لاسه ویر کوي اوس او ګیره راشو کوي هاي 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 ولې ویل تا خو ویل چې ته ګټې که نه مال ماما ته زما په خبره نه وې پوه شوی ځمکه پردی وه نو چې پردی تا سره پاتې وې نو بیلله دی او چې پردی مال خپل حقدار ته ورسېدو نو تا وګټله که نه زما مطلب دا و چې ته ګټې عمر له مې د جهنم نه خلاص کړې تر مرګ ساعته پورې را سره خبرې ونه کړي خو چې زما نوم به ورته چا اخیسته ویل بیا خدای دې د دین دنیا خراب مال ستا خو آخرت خراب دی کور دی وران دی او ما حق کړي دي دا زمونږ د خلکو ایمان نو ایمان پیدا کوي او د زندګۍ فیصلې قرآن ته کوي دا علما چې ستاسو په دا لوډ سپیکرو کې شپه ورځ ترجمې کوي دغې له ورشي تاسو هم ورسره کښېنئ دا سپینګیري نه دی دا سپینګیري دا چې بلیس د کار نه یې سوا د دې نه چې جومات کې ټوخېږئ او بده ورځ هم جوړه کړي دا ځای د قرآن درس کې کښېنئ د حدیث درس کې کښېنئ د فقه چرته یو کتاب نورالضا چرته په استاد شروع کې د هغې درس کې کښېنئ چې آخره خاتمه مو ښه شي د ملک فیصلې د ضیاءالحق د لاسه خو سر دست آثار نه ښکاري لیکن خپلې فیصلې په دې علماو په قرآن کول شروع کوي واخر دعوانا ان الحمد لله